有人。وعليكم السلام د خدای مسلمانانو خو راغلی یې ازویا ته وکی ده ها رحمت الله لبیک شاګولی عزیز جناب دار ته وای د عزیز جناب بچی د خدای مسلمانانو دار ته وای چې پر نوای نه راغلی استاد دې کاټه لا پیوته انسان مې ماشي راشه وته دیږي ها ډاکټر له بوتلی وی اځی پلان مې بوتل ها دوی مې درکړه ته خدای مسلمان ډاکټر لته یو کته بروی چې ما چنجو د وی راکا اوس غواړم تکلیف نشته سره په غاښ کې چنجې دا غاښ کې چنجې دا کړه غاښ دی وته وان دینه وان دینه یې دی کومه آ بچی چنجې پر کې شته اوس یې دا غره توفو دا راته وایې فانتاسي دو لک تیز وایې کنه خپل دماغ ته شه دماغ مال استر کړل دو خداشته کنه استاد نو سړی جوړ شي شارکو زیر جناب استاد السلام علیکم وعلیکم السلام دا ته د خدای مسلمانانو دا نه وخت ولې رااله یو چیز دا وګوره ته مدن سو هم کنه سپولا روزی دی روړی نه ما نه ماته کنه دیزل له وړی دی چې پاس کی وای د خدای مسلمانانو سپولا ته چې دوه د نور ټوب کارونه کوي کنه خدای ستاسو خو ته په یو کلاس کې پیل شي چې نه بچی کینا نور فار وخت په نغری کې وړل کینا تاسو تا ګوري کینا کنا او نو خدای ظالمانو یو یو سکه ولاله کې سړی ای ایوري ما دا کوم ډول خواندې دا خدای مسلمانانو زخر او زقم مکرمه ده څوک دنه خوراک نشي کولی بابا ما بچی نه اوده چه سکول تری بوزه ما تلم بی بی هلی چه که سترگ دل توری کم کنه نره نره سترگ بی سترگ می خود جیگی بی بیلی پا قدار که اومری سمود بکن کنه نو چی دارم دستی بس بس بی بی زلالم ها مره که چه ده بوزه ما چمی من بوزه تو چه که تو که زرانه سه تو از پدر ماسه سکول دروانه چه پلار بی نشته زبانه بوزه ما تاجی برایشی نه تو ماسه بیده سره پاره بوزی تا پتیگه ماره بی بی شوان بیرا کی گی چیز بر سکول نپتیگم تو مرا جا بی بی شلم چرمه ده غیرت آره پختو وقت هم جرکولی ما میشرم ده خیلی پوت پدر گوری بی بی بس مرا زم ده برقه کی ده او نو نو چه تا بی اگه داشت نیغ نیغ تیگی بس روانه ده بچی تو به بخوت بوزه ما لار بده یه رازیه ما بی بی ما یا چی سکول تازم بی بی ضرور دسته نبید خاصه زا چیزو بی بی رازم پا خیبر پختون خواه که خوده استاس کوا ما مازغه بره کنو بیشی کور که صدق خزی نتنگی بسا دی ما شمان نتنگی دارا تو ایک پرونی کارم یاد دی آجی خواه زباس چپ نکنه مخانده کنه دانه مگه داخلو دیوا ما چانه سوال اوروم جواب بیره کمه آجی یاو جی دارا تو ایک پاسه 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 دارا تو ایک پاکستان چا جور کرده دی گلکارانو گلکارانو بی جور کرده دی کینا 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 پانا شا گولیا پده لوگ پانا سوک پیدا آو استاجی دا قدی آزان ها وی دا قید اعظم دی و دا خدای مسلمان خو ماتم پتر گی چی قید اعظم دی دا دی پیجند دا سوکو دیر خو استاجی دا زمار پلان مرگره دی نا پکی لابلا دا زمار پلان مرگره دی وشا تریغ پلان راولا وشا شاو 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 زر راولا
بيبيت لم يسكن تما بوزا كنا بخبوزا تبوزا بيبي مني بوزا ما كاو بيبيت أنا بيبي وان مك هذا بيبي ما شيء زي بوزا ما تبوزا يجلس كنا بيبي وان مك خماد دي سبيدي إذا جتول لا تعرف تقولي ما كاو بيبي ما خلاص بار سبق لنا زي تلو بريكة ترجمة تنا زي بوزا تنا زي سكول تنا زي نأكل بوزا سكوما نأكل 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 دیکھی دا اوسنی لکان دا پاسی امو پلا تا بیا سبا وی تاسو مینه سکړی دی دا ګور غټ کو تکتی امو سکول ترا واستو نو مور کې ته سره سره رات نه خو پلا بر اوستو کرا پلا نه نو کته تلې وو نو ما زه بیا ورته ما او دا سکول ترا زی او نو دی سکول تا یاره مور کې خو تاسو په خوده باندې باور کیږي کنه بس نور وته ځم ته ځای چپ چپ ستاوی که په خوده باور کیږي دا ویری قابل دی دا په سکول کې منی چټ ما دا ته اجازه مال ځای چې شاري نو قران غوښ به داجی تخ چې په تاسو سره سره خبرې کوي ما خبر ته دا وی چې دا دې قابل انسان دی د سبق مرزي دا ما منی چټ کړم دی د دو ازویان هم ځاتی دی او په جوړ قابل هغه خبرې نشي کوی ستان شرمېږي ګنځ خو زنانه ده تاسو او ته زما مور زتا زم کا استادی ته ته په خپل وای غوړم په خپل ادبار نه کوي دا څه کار دی مور کې چې دې مار اوس کنه مکمل خارج کړی شي خدایا غلط نه کړو استادی خو دې نه خو استادی ګپ سره مله کو زما به مور ساجو بیر اجي استادی سي وته وای نه بچي ګوره زم زمين د مشرانو غمتلی ها یو دروغ له بسل دروغ ګوري دروغ خبره مکه و دا شکی ښه یاره مور کې دې ځان سره بوزا او پلار ته ولوه چې پلان راولي بیا به تاسو خبره کوم ما دې پیل کړی دی مکمل صحیح دی والله چې مالګونه دې دمو لګا زه شکل ته قران و جنازو استاد دې شه قران دې استاد دې تاسو بس دې نو هم قتل شکل دانو چې کوم انسان د درې ورځو نه زیاته غیرازی روکلا نو اوس کله هم خرج کوم ها ګوره بچی چې تاسو سبق نیز نه کوي او نو پران ګرځي نو دا اسپم نشه او دا خدای مسلمانانو چې تعلیم وکي نو سبا به ډاکټران شي څوک څوک به پیلټان شي څوک به انجینران شي نو بچي سبقونه وایې صحیح ده کنه او دا که څو سره سپاره سبق هم وایې ها او بل خبره دا مې کوله چې بچي د مور پلار چې کم دی نو زیات خختي او دیم خخت چې پسې کم دی نو د استاد خختي صحیح ده کنه استاد به خیال ساته؟ آمی هنوز ما خبری تا خواه که را چه کور که را بانه سخ واگه نگی نو استاز لیه روڑه بید دقا آه دقا خبره دقا اوسا سلام علیکم استاد او علیکم السلام جی سلام علیکم جی شاگولا؟ داری پلار دی؟ آجی لام دی پلار خاجی خاخا دا شکر شاگولیا چې دا پلار دی راوستو دا توی دا خدای مسلمان پا دی لوگ پانی دا سوکتی دا قید اعظم پیدا نر بچیا خو ماتم پتر کې ټول دنیا ته پته لګی چې دا غری دا سپی جنی او ولی نه پیګنم دا زما ډی خاص مرګری وای اسې کاکا خپل کیو خپکی ګما کنه ها پدې ته لګرانا واچوا چې ته رسونه وخی یاره استاد یزه به 120 سالې مو نو ته خدای مسلمان چې ته 120 سالې نو دې پسونه وخت کې وپات چې وسونه کالو مرکی او استاد اخو مخکینه په خوانه وخت او غساده خوراکونه ها وجود روغ ها او ساغه خوراکونه نشته لري ټک ټک تا چپ کنه بچی چپ کې نو دا ته د خدای مسلمان چې بس کله او چې خو بس کله د ګړو خو د چینو د ګړو چې بس کله لري دا ګړو چې لکه خو خوا دا به د ګړو چې ډیره زیاته خو خوا من به اکثر تنګی ته لاړو تازه ګړو بم واغیسه او پاره کې مونږ چې په خوله ها اسې زوري خان کاکا
جی والله بس اسی نوی نوی نظامون در قیامت الامی در مخیج جول رالی در خدای مسلمان خدا با تو اتلیشی خواه؟ نه پرینسیپل سیبا زلا نظاما دو خو پاکستان پازادی دو کم دیر داسی خواه او تو با که خیری داسی کارو که در ما در زی چکم دی در با پاس که تک تا تک تا تک تا زن انشاءالله پاس پیکم او در خدای مسلمان داسی کارو که سبا چه در سکول نرازی مخوی در نششتی الوا و البخاک خسی نه الوا گانی ری زن لاده مرسی زن زن با چه تکی نه زن دیره ریره میره بانی زن یا دولا چند بکی واچه وخا سگورا مخکشا مخکشا مور دې به ما ته ګوري مخکشا ایا ایا ولیا د دې بیبي ته هم د جوه ته پلار کی وی چې مور دې ما ته ګوري یو شل پری ورته وایا زه ته سره رګم نو نه نه اټ بس دې دې ما دې مال چمګه راځه نن د استاد مها محکوم چې دا ولې پیل کیږي ولا چې مې وته مها محکا استاد ما ته زونه خسته قبل لګي زو سې ته ډیر ګران ما په ټول کلاس کې زما ته بوزګا ظالم تا خو ما درو په خو زو نه نه پوښتنه خپل خپل کانو بس ګرځي به موږ په ځانو ته راځه راځه کورا سال چې راځي نو خو مزه داده سپاره سبق وایي صحیح ده حاجی او چې راځي السلام علیکم و علیکم السلام ته ماته دا یو استاد کنه زما د ازوی دوه پیل کړي د خدای مسلمانه ته ماته صرف دوا یا چې ته به صرف د خپل زوی کال پس تاسو کې ته دا لګا تاسو کوم تا کار کړو زکه مې پیل کړو چې نه راځي قوي والله ستا چې دروغه دروغه دا جی څنګه نه یا کوم استاد جی تا د سترګې دوه زر بدل کړی په هر کلاس سره درې درې کار چیروم ځین نه لري قیمه هو هو ګوره ما نو استاد جی ته ګوره والله ما سره ډیر بیو پایو کړو استاد جی ګوره ها یا کاکا دا څه کار دی ستاره سپینورو په خاطر کومه واپس په داخل کې ځان سره بکیدم کی را دا کی را دا کی نه بچی دا جی ګوره وتا دا بیا کی نه سمې کی نه دا څه شي پکې کی راست دا څه کای لکه په ګړو کې خر کی نه دا ما چې نه انځي او استاد ته دا سونه کړی دا کی نه زه اوس یې نه راځم چې اوس راځم کی نه شي انار او به شي بیمار زما تا کړی دا دا جی بی بی دا نه دوا سلام وایا دا جی دا جی استاد جی ډیر دی خو ته چې دیوالم ته زما استاد جی او زه ستا شاګرد یم نو مو وایي زکا چې د بصری له مسلمان د نه جوړ شو هم نو صلی الله جواب یې راکا ما استاد جی دا راته 77 78 69 دی استاد جی 69 دی او نو بالکل دا روان کلم پک ان شاء الله پل کیږي ان شاء الله استاد جی السلام علیکم وعلیکم السلام علیکم دا ستاسو ته ټیم دی دا خو چټه ټیم دی تاسو سره بسرالي استاد جی بیمار بیمار وی ادا سکه استاد جی چټه په راغلم دا نه لګا چټه په سره غلی دا دې ما لرول ها نو خدای مسلمان زو خودونه موړې مچ په کټه مې سپګمري زه ستاسو چټه ده دروازه پس راځه خبا چی یار مړه خو نو کار کوم کنه زو خو سه موړې ما انا دا نه یو استاد جی وایا اندا سه کارو کدا امین کرایو سه صاحب دا بابي له ورکم دا ورکه خود خدای مسلمان یو خبره تکوم دومسه جی جی کی توتی بچی ته توتی نه دا ګوتې مور غواخه ها صحیح ده او دا سکارو کا دا چې دی کی ګوره زخر دی او نو دا خیال ساته شابه دا من کړو شابه دا بابي له ورکم دا سنبال کی دا او شابه دا استاد زوزم زه شابه دا استاد دی ها مړ پاشا یارا زازان ماري مکو زالم جی ایو دی ما دل تمه له دموم شو او دا بیک بدل تکیدم سات چې سکول ترازم بیا ځان سره غړم یار ما ته غوستا جی چې دې کی توتی دې زرا توتی دې ګورم کا آیا او توتی نه دی ها زهر ګورم ورته ها زهر راګی تو دې شاعري نه راځه السلام علیکم لالا وعلیکم السلام لیس کول نرالی لیس کول نرالم د خدای مسلمان ولا ګل کار راغلی نو نه کنه بدا شي زو نقته دامه راخلاصو ها دغری دا کوټی ته ورځم خو دغری دا نادان نغلو نه نه درغلی نه د سکول نه چټه نه مخ کې مارو لګه ماوله چپس ورکړل او جوس بوله ورکړل نه غراغلی دی نه چپس را وړي دا څه وې ها په نه درغلی ها
خورګه چې په سلاټ شم ساتي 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 نه ماشه نه ته ما د سره دوه نه تا تاسو چې زبا ته نه لاړ شم تاسو ما امرت درکو تا امرت من کرا ورکو ساتي پرې مې درې شال شاته وې شابه ساتي په لار روانم کنه سمته زوا چری دا هاو پکټ کولو شو هاو تو چې جوال وته نو ما بیا دا سوچو کنه مستاج حسین قرجن دی اوس په والي ملکی بس ما ساده یې هغه زخرس کړ خدامن نیمه ها